بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په نوې ویډیو کې به تاسو ته طریقه خایمه د یو پلازو ټراوزر چې پلازو په څه طریقه ګنډل کیږي د دې ګرافینګ کټینګ په څه طریقه کیږي. نو راځئ چې خپلې ویډیو شروع کړو. د دې ګرافینګ او کټینګ چې موږ په کم ناپ باندې کوو نو دې کې موږ ته 35 انچ لمبای پکار ده د پرتو او چوڑای چې دا 30 انچ پکار ده. آسن 15 انچ ته زمونږ او پنچه پکې 14 انچ کې خودل دي. په دې نه باندې موږ خپل پلازو ګرافینګ او کټینګ کوو. د دې لپاره کپړه چې ما داسې ده په فور فولډ باندې فولډ کړ ده او دا یو به زموږ یو پنڅه شي، دا یو به زموږ بله پنڅه شي. په دې طریقه باندې به کپړه فولډ کړو چې څومره چوڼې یا بوټه دغه ټول هر څه به تېنه وباسو. د هغې نه وروسته دې ځای کې موږ نشان لګو په اده انچ باندې او بیا به لګو په دو انچ باندې. اده انچ به زموږ د فولډینګ په کار راځي، دو انچ به زموږ د نیفی راځي. کل لمبای نشان زموږ په 35 انچ باندې به راځي. د دې نه وروسته په اده انچ باندې موږ نشان لګو د فولډینګ لپاره. خو چې کله تاسو د دغې کپڑے نه فولډینګ ورکوئ نو تاسو به 2.5 انچ فولډینګ ورکوئ. خو د دې سره سایډ بورډر ورکړی وو نو د دې په پنسه باندې به زه هغه بورډر چې دی هغه استعمالومه. نو په دې وجه باندې ما دلته کې د اده انچ اضافي نیول دی. نو دلته کې به د پنچې د چوڑای نشان لګو په 14 انچ باندې. 14 انچ پنچه موږ ته پکار ده. اده انچ په سلای دپاره نیسو. دلته نه به اوس موږ خپل د ټراوزر دپاره د چوڑای نشان لګو. 13.5 انچ باندې ما چوڑای نشان ولګاوه. اوس اده انچ په فولډینګ دپاره راشي، دو انچ په زموږ د نیفی دپاره راشي. د هغې نه وروسته به موږ د خپل آسن نشان لګو. نورمالي آسن خو چې دی دی 15 انچ باندې کېښودی دي. خو زه پکې اضافي سلای دپاره ځکه نه نیسم چې دا یو پلازو ټراوزر موږ ګنډو د دې دپاره بیا ډېر ارت آسن چې دی سایز چې وګت پرېږدي نو هغه بیا خوند نه کوي. ځکه ما په 15 باندې نشان ولګاو اضافي ما سلای دپاره په دې کې نه دی نیولی. او په دغه کې چې زموږ سلای ولګي نو 14.5 انچ په زموږ آسن راشي. دې ځای کې به موږ په 13.5 انچ باندې نشان ولګو. دلته کې به یو لاین راخو تر دې ځایه پورې نشان لګولو د آسن دپاره. نو د دې ځای نه والا تر دې ځایه پورې په دې کې داسې لوغ غوندې ګولای ورکو د آسن د شیپ دپاره. تر دې ځایه پورې زموږ د پلازو ګرافینګ چې دی تر آسنه پورې مکمل شو. اوس د دې نه پورته به دا په پنسي کې د دې ځای نه والا تر دې ځایه پورې به یو نشان راخو. آسن برابر کې دي ځای کې بوله لوغ غوندې شیپ ورکو یا داسې. او اوس په دغه کې ګراف باندې به زه خپل کټینګ وکړم. د پلازو پجامه چې ده پلازو ټراوزر ورته هم ویلی شي، پلازو پجامه هم ویلی شي. د دې ګرافینګ او کټینګ تیاری آسان دی. سلای به هم زه تاسو ته وښایم دا زموږ د ګرافینګ او د کټینګ کې لاسو. دا دوه کټه په کې د نیفې دپاره لګي چې زموږ نیفه یو برابر فولډ شي. پاسنه چې کوم طرف زموږ بند دی دا به هم کټینګ کړو. اوس د دې نه پورته به موږ ته دې ځای کې لوغ غوندې شیپ ورکولي. د دې پنسه چې دغه موږ ته کولاو نیولو نو دلته کې ما په 14 انچ باندې نشان لګولی. اده انچ زموږ د سلای دی، باقي به موږ ورسره کټینګ وکړو. د دې په اده انچ باندې بورډر واچو او بر طرف ته به یې راواړو او نور دا زموږ د پلازو کټینګ ګرافینګ مکمل شو. امید ده چې دا کلاس به ډېر په ښه طریقه ستاسو په سمجھ کې راغلی.